پی سی ایس پی پاکستان کمیونټي سپورټ پروجیکټ پروګرام شروع کولو. دا چې پی سی ایس پی کوم کار روان کړی دی نو دې نه خو تر فل حال پورې موجوده وخت پورې د موږ خلک ډېر مطمئن دي. او دې ته د اوبو د دغه د وجه نه د کټاو د وجه نه باراني اوبه به چې کومې راتلې نو د مونږ د آبادي ډېره زیاته متاثره د چې کومه آبادي د کورونه دي د سیلاب هغه خطره به بالکل. زه عمر حیدر خاکسار د جلوزۍ د یعقوب ګړي فلاحي تنظیم یو ممبر یم. مخکې دا ځمکې نه کرته سمې وې او نه څه آبادۍ دپاره ځکه چې هر سړی یارېدو چېرې کومه کر وکړو کیدای شي خوټ راشي او رانه دا ځمکه. الرحمن الرحیم. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری عامر خټک. آسمان ټي وي باندې تاسو ته مخاطب یم. نن یو نوي پروګرام سره حاضر شوي یو. ملګرو دا پروګرام د پاکستان کمیونټي سپورټ چې کوم دلته کې مختلف پروجیکټ کوي په هغه پروجیکټ کې یو پروجیکټ د زمونږ په دې علاقه باندې چې کوم خوړ تېرېږي د دې نه د دې په سایډ باندې چې کوم ځمکې وي ډېر زیات نقصانونه او د خاص طور باندې کوم پټي وو یا آبادي وه د کورونو اوس خو آبادي هم شوه پکې نو هغې ته ډېر زیات نقصانونه وو. په هغې باندې سایډ وال جوړېږي او هغه سایډ وال باندې موږ نن دلته کې چې کوم راغلي ملګري دي هغو سره مختلفو ملګرو سره به خبرې کوو او د هغو خیالات به معلومو او سره به د پروجیکټ باره کې هم تاسو ته معلومات درکوو. خو زه تاسو ته یو اهم خبره دا وکړم چې دا پروجیکټ چې دی د کاسا 1000 چې کوم په دې علاقه باندې تاجکستان نه په دې زموږ په دې علاقه باندې بجلي تېرېږي او د ګریډ باندې به غورځېږي نو دا د هغې سره ریلیټډ یو پروجیکټ دی. هغه پروجیکټ باندې به دلته چې کوم زموږ ملګري دي دوستان دي او مشران دي د دې علاقې خبرې به کوو. راځئ چې د کمیونټي خلکو سره خبرې وکړو. ګلونه مشران ویلفیر فلاحي تنظیم د شیخانو د هغې چیرمین محمد حسین د پی سی ایس پي چې کوم کارونه روان کړي دي د دې سره به د علاقې ته څه فایده رسي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو دا نن کوم په دې دغه سره ګورم چې کار شروع دی دی او ډېرې فایدې دي. مخکې دا ځمکې نه کرته سمې وې او نه څه آبادۍ دپاره ځکه چې هر سړی یارېدو چېرې کومه کر وکړو کیدای شي خوټ راشي او رانه دا ځمکه یوسي. چې نن د پاکستان کمیونټي سپورټ پروجیکټ په وساطت سره دا چې کوم تاسو ګورئ د خوټ سایډ ته نو دې باندې کار شروع کړی او دې سره ډېرې غټې فایدې دي. او دا د کم چې کورونه جوړ دي هغه هم په دې کشمکش کې و چې چېرته را باندې خوټ داسې غټ را نه شي چې دا رانه یو نه سي نو هغې ته هم سپورټ میلاو شو. داسې کرکلي ځمکو ته به هم سپورټ میلاو شي او مختلف ځایونو کې دا دغه شو. اوس نیکسټ پروجیکټ چې کم را روان دی یو خو د نوجوانانو دپاره یو کمره جوړوي او هغې کې به هغه چې کم تعلیمي یا دا انټرنیټ ذریعې سره چې دا کم کاروبار نن سبا کېږي هغه به هم شروع شي او زنانو دپاره دستکارۍ سنټر جوړوي یا څه بل څه سنټري نو کمره هغې دپاره هم جوړېږي. د سولرایزیشن چې کوم د سولر په ذریعې سره دا بجلي میلاویږي نو هغه غټ میګا پروجیکټ دی انشاءالله چې هغه هم را روان دی او هغې نه به ډېرې غټې فایدې میلاو شي. یو به دا کم چې مونږ دا وچې ځمکې دي فصل څه د وجې پاتې دي په دې وجه پاتې شي لکه اوبه نشته او انشاءالله چې هغې سره به اوبه هم ډېره شي او کور سهولیات هم شي او دا کمه چې پاکستان کې دا زموږ بجلي ده نو هغه به تاسو وینئ چې نیمه ګنټهیي او 15 ګنټهیي نه هغې سره خو هېڅ هم پرابلم نه حل کېږي الټه پرابلم یې جوړ شي ځکه چې موږ د بجلۍ په انتظار یو بجلي راځي نه هغې د وجې ډېر دغه پاتې او که دا سولرایزیشن کم سیسټم دی چې دا راشي انشاءالله دې سره به دا بجلۍ مسلې به هم هوارې شي. نو مینوالو زه تاسو ته دا وایم دې باره کې چې دا پروګرام چې دی ډېر زبردست پروګرام چې پی سی ایس پي یو دا نه چې د کمیونټي عام کمیونټي ته سوچ کوي پی سی ایس پي دا سوچ هم وکړو چې د خو زنانو دپاره څه د خیر ښېګړې داسې هغه میلاو شي کار روان شي چې هغه یې پکې انوالو کړي او ورسره د زموږ یوت چې دی دو ته سکلز آنلاین پروګرام څنګه تاسو وایي هغه به کېږي او هغه مختلف سکلز دي پکې چې هغه به کمپیوټر په ذریعه سره موبایل په ذریعه سره موبایل ریپیرینګ پروګرام هم پکې شته دی چې هغه ځوانان چې کم هنر زده کول غواړي څه سکل زده کول غواړي هغو ته هم پکې په دې کې به ښه اپرچونټي شته پکې میلاویږي به. دا سایډ وال د کاترې نه یعقوب ګړی نه شروع شوی دی دو طرفه
نو داسې به ځي اکثر ډیری سره مخامخ دو طرفه دی، بیا اخوا تر د اعتبار شامه چې کوم پټي دی هغه ځای پورې دی که نه. نو دې سره به د پټو دا کټایي څه بند شي، د اوبو مخنیوه به وشي. یو خټک صاحب دا خبره ده چې تاسو دا کومه خبره وکړه بالکل دا هم صحیح ده. تاسو چې کوم ګوره د ځلوزو نه چې کوم موږ پروجیکټ شروع کړی دا به انشاءالله د پړاو کومه چې لاره ده هغه ته. نو په دې کې داسې دي چې لکه کوم ځای کې ضرورت دی زیات تر ضرورت نو هغه ځای باندې کارونه به کېږي انشاءالله تر پړاو پورې چې کوم پړاو نه کومه خواړ ته لار راکو شوې تر هغه ځای پورې. خو دا مختلف ځایونه دي نو دا خو ورته موږ لکه ښې دي اوس هغه انجینرانو چې کوم په دې باندې نقشې پاس کړي وي هغه راغو هغه بیا د ځمکې کتې چې یاره دې ته د سایډ وال پروټیکشن وال ضرورت نشته نو هغه نه دي کړي او چې کم ته وو ضرورت و نو هغه کړي دا تقریبا 3-4 کروڑ روپو پروجیکټ دی. خو او چې بیا کم تاسو ځلوزونه تر پړاو پورې ګوره نو دا په کربونو کې پروجیکټ دی نو هغه بیا انجینرانو صاحبانو به دې ته کتلي چې یاره دې ځای ضرورت نو هغه ځای ته یې کړی دی. بالکل محسن صاحب تاسو دا وایي او دا ښه وه چې دا خبره ما ته هم یاده شوه. دې کې پی سی ایس پي والے سره زموږ یو ټریننګ و نو په هغه سیشن کې د پی سی ایس پي کوم سره افسران دي مشران دي هغوی دا خبره کړې دا پایلټ پروجیکټ دی یعنی پیله فیز دی دا لکه دا نه ختمېدونکي یو کار دی. دې پسې به نور پروګرامونه هم شروع کېږي او چې دا کوم ځایونه په دې کې پاتې کېږي موږ به ګورو سره سره چې په کوم ځای باندې ضرورت پېښېږي هغلته به بیا موږ نور کار هم کوو. خو د پی سی ایس پي یو بل دا لوی چې کوم د هغې پروسیجر طریقه کار دی هغه دا دی چې موږ به په هغه ځای باندې کار کوو چې په هلته کې ګورنمنټ مخکې څه کار نه کوي. صحیح ده که نه؟ نو هغې ته به هم ملحوظ خاطر هغه ساتي او دلته کې چې کوم څنګه دا کار روان دی او ډېر په ښه طریقې سره او چې کوم انجینیر دي هغه ورباندې برابر دي. بالکل دا خو انجینیر صاحب اوس هم موجود دی دا په سایډ باندې ناست دی هغه اتوار او هفتې ته نه ګوري چې شوټیا ورځ ده هغه خپل کار ته ګوري ځکه چې دا اداره ده دا نوي ده پاکستان کمیونټي سپورټ پروجیکټ او د هغې سره نه دی کې څه کمیشن دغه شته چې یاره یو ټیکهدار به وشي ما نه به کمیشن اخلي او دا کار به زه لږ کمزوری وکړم. نو موږ هم چې کوم کارونه وکړو او دی چې کوم پاکستان کمیونټي سپورټ پروجیکټ چې کوم کارونه هم کوي هغې کې یو روپۍ کمیشن هم نشته. هغه پاکستان کمیونټي سپورټ پروجیکټ کې چې کوم کسان انوالو دي کو هغه انجینیرز دي کو هغه نور کسان دي افسران دي هغه د خپل ځان سره هغه اوبه هم راوړي چای هم درنه نسکي. نو داسې ادارې چې داسې موږ په پاکستان کې داسې ادارې نور هم پیدا شي انشاءالله چې زموږ ملک په روښانه شي. موږ چې کوم دا شیونه پاتې کېږي نو دا د کمیشنو د وجې هغه شی دی بیا ناقص مټیریل ته راشي او هغه 2-3 میاشتې یا 2-3 کاله کار وکړي نو بیا سبا ته یې اسم وي. نو دا ښه مضبوط کار روان دی انشاءالله چې دې نه به ټول خلک مطمئن او موږ خو بس دا کوشش دی خپلو عوامو ته چې موږ وو چې هر یو سړي ته موږ څه ذریعې سره څه طریقې سره کار وکړو. یعنی په کار باندې نو کمپرومایز یعنی بهترین کوالټۍ سره کار بهترین زموږ چې کوم پی سی ایس پي مشران دي د هغو طرف نه هم دا سختۍ سره انسټرکشن دی چې موږ تاسو نه کمیشن نه غواړو. آسمان ټي وي باندې مونږه د پاکستان کمیونټي سپورټ چې کوم کار شروع کړی دی د خوړ په غاړه باندې سایډ وال دا راته وایي چې د پاکستان کمیونټي سپورټ پروګرامونه چې کوم شروع کړي مختلف نو الحمدلله تاسو یو پروجیکټ تقریبا مکمل کړی دی لږ پاتې دی د هغه پروجیکټ باره کې هم راته ووایي او دا اوس چې کوم پروجیکټ شروع شوی دې باره کې ټولو کې اول داسې ده چې کله پی سی ایس پي پاکستان کمیونټي سپورټ پروجیکټ پروګرام شروع کولو نو داسې خلکو به مونږ پورې خنداګانې کولې چې دا بس خدای راشي صرف پروګرامونه وکړي او دلته راشي هسې خلک راغونډ کړي بیا لاړ شي بیا څه عملي کار نی. خو الحمدلله پی سی ایس پي چې کم کارونه شروع کړو هغه ټول خلکو کته او کم کسانو به چې مونږ ته وي چې داسې ګپ دی نو اوس هغه خلک راځي مونږ ته وایي چې یار مونږ ته یو څه طریقه راته جوړه کړي چې زمونږ کمیټي جوړه شي او مونږ ته هم پروجیکټ ملو شي او د دوی د پی سی ایس پي چې کم معیار دی هغه د دوی د کار ضمانت هم دی او داسې پروجیکټ یې راوړي چې زه وایم چې اوسه پورې چا نه وي راوړي هغه کوڅې هغه پروټیکشن والے چې چا نه کولې او دوی راوړي او دوی وکړي انشاءالله هغه ورځ لرې نه ده چې جلوزۍ شیخانو او داسې نور هم کلي ماډل ویلیج به جوړ شي
او دې کې د پی سی ایس پی د ترکې ډېر غټ لاس دی. پی سی ایس پی په دې ترکې کې چې څومره لاس دی داسې بل کوم اداره رانغه او هغې دومره غټ سپورټ ورنکړو زموږ د کلي ته. او موږ چې موږ ټول عمر پی سی ایس پی وي او موږ سره کنیکټ دي ټولو کلو سره، نو پاکستان به انشاءالله د دوی د وجې ډېره زیاته ترقي وکړي. نو زه یو ځل بیا شکریا ادا کوم د پی سی ایس پی او د ټولو ملګرو چې راغو موږ سره مرسته وکړه، او د امیر خټک صاحب د حسین د ټولو ډېره مننه چې راغو او موږ سره ملاقات وکړو او په دې ټاپک باندې موږ سره خبرې وکړي. ډېره مننه چې دا موږ سره د یعقوب ګړی تنظیم فلاحي تنظیم چې کوم د هغې چیرمین انجینیر عثمان صاحب د دې خیالات تاسو واورېدل. د پی سی ایس پی څه شی دی؟ دا د پی سی ایس پی هغه یو لوکل کمیونټي سره یو چې دا اداره د ګورنمنټ اداره د پی سی ایس پی، او بل دلته چې کوم یو لاین تیریږي زموږ په علاقه باندې کاسا 1000 د بجلی یو لاین چې تاجکستان نه بجلی راځي او دلته د ظاهرو ګریډ باندې به هغه ورځي. انسانیت کاروان نائب صدر چې کوم دی موږ سره ولاړ دی اقرار شاه صاحب. تاسو را دا وایي چې د پی سی ایس پی کوم کار چې اوس دلته روان دی دې نه به د دې علاقې کورونو ته یا پټو ته څه فایده ورسي؟ دا کم ترقیاتي او لکه سیف وال چې شروع دی دې نه د چې کومه آبادي د کورونه دي د سیلاب هغه خطره به بالکل ختمه شي او خلکو ته به ډېره غټه فایده ملو شي، ځکه چې انډیویژول باندې دا لکه دومره غټ خرچې باندې لکه دا کار څوک هم نشي کولی. نو موږ ډېره شکریا ادا کوو او ډېر خوشحال دي دا خلک او لکه دعاګانې کوي چې لکه دغه رنګې دا ترقیاتي کم کارونه دي دا د شروع وي او لکه دې خو ډېره غټه فایده ده. دا موږ بیک سایډ ته دا کار شروع دی دیوال باندې، نو ډېر خوشحال دي جی، ډېرې دعاګانې کوي. بالکل جی د مونږه په د هغه کې ایریا کې کلی کې چې کوم کارونه وشو محمد حسین صاحب او دغه ګلمت شاه صاحب او لکه دا چې کوم د صدارت دی سره دنه بالکل عوام مطمئن دي او خوشحال دي، او خاص کر محمد حسین صاحب خو ډېر ایکټیو دی او لکه هغه پل لکه د مونږ هغه سره سپورټ دی پدې کې ان شاء الله مونږ هغه نه مطمئن یو خوشحال موجود دی. د یعقوب ګړی سابقه کونسلر نور نواز خټک صاحب. نور نواز بھائی اول خو ته زه اسمان ټي وي باندې هرکلی وایم او اوس راته دا وایي چې د پی سی ایس پی چې کوم کارونه روان دي دې نه تاسو ځان خبر کړئ چې څنګه روان دي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا پی سی ایس پی چې کوم دا اوس کار شروع دی دا انتهایی او مفید سلسله روانه ده، پروجیکټ دی او دا د مونږ د محله د یعقوب ګړی چونکې دا محله یعقوب ګړی د خوړ په غاړه باندې ده، نو دې ته د اوبو د دغه د وجه نه د کټاو د وجه نه باراني اوبه به چې کومې راتلې نو د مونږ د آبادي ډېره زیاته متاثر کړي. دا بالکل لکه د کمر په څنډه باندې دا کورونه راغلي دي، اوبو دومره دغه کړی دی که نه کټاو چې که چېرې دا بند نه وی والی شوی نو بس دا کورونه به زیات نه زیات یو 5 سال کې به دا زمین بوس شوي وو. لہذا دا ډېر اهم دغه دی پروجیکټ دی او دا د مونږ د محلې بلکې د مونږه یو ډېره دیرینه مطالبه وه، خو چې پی سی ایس پی راغه او هغوی مونږ سره په دې باندې تعاون وکړو نو نن دا کار شروع دی او امید لرو چې پروجیکټ خو ډېر مزیدار دی. امید دا لرو چې دا کار به همدغسې مضبوط وي او یو پایداره کار به وي، ځکه چې پی سی ایس پی دا یا گورنمنٹ چې کوم فند لګي هغه خو فند منظور کی او کار وکي او لاړ شي، دا پروجیکټ به مونږ عوام ته پاتې کیږي. نو چې د دې مونږ عوام په خپل خیال وساتو او د دې کار پایداری وګورو، په دې کې مساله کاڼې چې څه ښه پایدار طریقې سره ولګي نو دا د مونږ د نوي د آنے والا چې کوم مستقبل دی کې چې کوم ماشومان دي کوم چې د مونږ آنے والا نسل دی دا به د ای دپاره یو نشانی. نو مونږ دا غواړو چې سبا ته 100 سال 150 سال پس کله چې دا بند دغسې قایم وي نو چې دې پسې د مونږ نامه اخیستی شي چېرې دې باندې څوک ولاړو دا کار چا کړی دی او دا مضبوط کار دی. ډېره مننه جی. دا اوس موږ سره د یعقوب ګړی سابقه کونسلر نور نواز سپي باره کې تاسو څه معلومات شته اول خپل تعارف وکړئ. جی زه زما نوم دی تلاوت شاه او زه د شیخانو اوسېدونکی یم. دا کار زموږ په دې کلي کې شروع شوی دی، ډېر ښایسته کار شروع دی او دا د فلاحي تنظیم ګلونو مشرانو په برکت سره مطلب دا چې دا کار را روان دی او د هغې په نګرانۍ کې دا کیږي.
ان شاء الله د هغه مخکې کارکردګي چې مو ډیره ښایسته وه ولې چې دا کم د چراټ خوړ دی دا په موږ را روان دی او زموږ دا کچا آبادۍ دی پاسه چې تاسو دا وینئ دا معمولي غوندې فاصله یې پاتې ده نو دا کار چې تاسو وکړو نو په دې موږ ډېر خوشحاله شو ډېر ښایسته کار مو وکړو او ډېر مطلب دی چې مزېدار کار وشو په دې باندې موږ ډېر زیات خوشحاله شو چې مطمئن شو تاسو دې باره کې زه تاسو ته دا وایم چې ټیک دا ګورنمنټ یې کوي خو چې د موږ لوکل کمیونټي چې کوم ده نو هغه هم ورسره ښه تعاون کوي او د هغې په تعاون باندې دا کار روان دی او دې کې مطلب زیات تر داسې کسان راشي چې هغه ټیکهداري نظام سره هغې کار وکړي خو هغه کار د مخکې هم داسې کارونه شوي دي چې ټیکهداران راغلي دي هر یو کمپنۍ مطلب پروجیکټ راغلی دی خو داسې کار یې نه دی کړی څنګه چې کلونو مشران وکړي نو موږ وایو چې داسې وشي نو ډېره ښه ده چې دا کم چې نقصانان کم ځمکو ته چې نقصانونه میلاویږي او هغو ته هم دغسې طریقې سره مطلب چې دا وشي نو دا ډېره ښه خبره ده او موږ په دې باندې خوشحاله یو او زموږ د غریب کلي ته په باندې غټه فایده ورسېږي ډیره مننه تلاوت شاه ما سره د یعقوب غړی فلاحي تنظیم چې دی هغې ایگزیکټیو ممبر چې کوم موږ سره موجود دی اول خو تاسو خپل تعارف وکړئ چې او دې کار باندې خوشحاله یئ جی زه عمر حیدر خاکسار د جلوسۍ د یعقوب غړي فلاحي تنظیم یو ممبر یم او زه د اسمان ټي وي د امیر خټک بھائی د حسین بھائی ډېر شکرګزار یم چې موږ ته د خبرو څه موقع راکړه دا یو برساتي ناله ده او دا د چراټ د غرونو نه راوتې ده او په لاندې داسې تر پګ او ډېر تر لرې پورې تللي ده د دې نه به ډېر غټ نقصانات او داسې نقصانات چې د دې سره زموږ دا کم سایډوال چې شروع دی نو دا به چې نو دا محلې کورونو ته جومات ته دې ته به غټ نقصانات نو چونکې دا اوس کومه منصوبه شروع شوې ده نو دې سره به ډېر دا کورونه بچ شي او دا زمونږ دا څومره چې مسلې مسایل دي نو د دې نه به لږ مونږ په امن کې شو نو فایده خو شته جي ډېره زیاته فایده ولې او چې کوم پروجیکټ عمده هغه شروع کړی دی د عثمان بھائی په قیادت کې نو همغه زمونږ لرې کوڅې شروع دي نو ډېر ښه ښکلې او ډېر بهترین انداز کې روان دي مونږ ته عوامو ته یا زمونږ تنظیم ته نه هېڅ قسم د شکایت نشته اسمان ټي وي تاسو شوي حسین بھائی شو هغوی راځي ټایم په ټایم د هغې وزټ کوي زمونږ ټیم راځي ټایم په ټایم مونږ ګورو ځکه دا د یو ورځ دوه ورځو کار نه دی دا زمونږ د بچو او د دې علاقې د مستقبل خبرې دي بالکل دا زموږ د بچو د علاقې مینوالو د پی سی ایس پي چې کوم کارونه دلته شروع شوي دي د هغې باره کې موږ مختلفو ملګرو نه خیالات معلومو او اوس دې وخت کې ما سره موجود دی انسانیت کاروان شیخانو فینانس سیکرټري شهاب ثاقب په اسمان ټي وي باندې د هرکلی ویم د انسانیت کاروان فلاحي تنظیم مختار ډېر شیخان سره د فاینانس سیکرټري کار کوم دې نه مخکې موږ سوشل ورک چې کوم دی کړی دی او موږ فلاحي کارونه یې کې تاسو موږ سره برخه وی او اوس دا چې پی سی ایس پي کوم کار روان کړی دی نو دې نه خو تر فلحال پورې موجوده وخت پورې د موږ خلک ډېر مطمئن دي ډېر کوالټیټیو او ډېر مزیدار کارونه دي د خلکو انټرسټ مطابق دي او بالکل خلک پکې انوالو دي او انشاءالله دا چې کوم دا فلډ پروټیکشن وال چې کوم دی د سیلاب اوبو ایسارولو والا دا وال دلته نه شروع دی دا به انشاءالله په دې خور دواړو غاړو ته چې کوم ځای کې هغې ته خطره ښکاري د اوبو د زمین ځمکې کټۍ د خطره ده هلته به دا والي کېږي نو انشاءالله بره به هم راځي فلحال چې کوم کارونه روان دي موږ ته ډېر مطمئن یو د سی ډي سي چې کوم جوړې شوي دي دې باندې د خلکو څه اعتماد شته یاره تر کومې پورې چې د سی ډي سیز کارونه دي نو په هغې باندې خلکو ډېر اعتماد دی ځکه چې هغه اول په ووټنګ باندې سی ډي سي جوړه شي بیا هغې پریزیډنټ جنرال سیکرټري فاینانس سیکرټري آفیس بوی ایگزیکټیو باډي 7 کسانو جوړیږي نو هغه د خلکو د هغه مطابق جوړیږي د سوی وته مرستې سره خلکو په مشورې سره نو بیا 40 کسانو سی ډي سي وي نو هغې چې کله کارونه ورکوي نو هغې ورته 1 2 3 4 کارونه ورکړي نو بیا هغې باندې ووټینګ وشي یو قرارداد پاس شي چې کوم کار په حق کې ډېر خلک رایې ورکړي نو هغه کار دغه شي نو د سی ډي سیز کارونه خو سر فلحال پورې چې ذاته ما کم نه لیدي یا موږ کم خلکو د یعقوب غړی فلاحي تنظیم یو ایگزیکټیو ممبر موجود دی اول خو چې تاسو خپل تعارف السلام علیکم زما نوم رفیق الرحمن دی او د یعقوب غړي فلاحي تنظیم ممبر یم جی رفیق بھائی دا راته وایي تاسو د علاقې ته دا کار شروع کړ دی پی سی ایس پي په تعاون سره د دې کار نه تاسو څومره سایډوال دی دې نه به دې علاقې ته څه فایده وي فایده خو جي ډېره ده د کوم چې د کمرو مخکې اوبو وړلو
دغه رکاوټ چې کوم دا بخلو دلته زه موجود یم پی سی اس پی کار شروع دی د یعقوب ګړی په دې علاقې باندې دلته کې ما سره د یعقوب ګړی نور ملګري موجود دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم شفیق محمد دی او زه د یعقوب ګړی باشنده یم او ماشاءالله ډېر ښه کار روان دی، ښه ترې مطمئنه یو. یعقوب ګړی کې یو سی ډي سی جوړه ده، د سی ډي سی نوم د پالو شته پته شته؟ جی عثمان انجینیر عثمان چې مشر دی. جی بالکل. یعقوب ګړی فلاحي تنظیم. یعقوب ګړی فلاحي تنظیم. یعقوب ګړی فلاحي تنظیم چې څه میټینګونه کوي هغې کې تاسو چېرته ناست؟ جی جی بالکل ناست. دا ډېر ښه کار دی او دې نه به د یعقوب ګړی ته خلکو ته ډېره فایده ورسي او ډېر به دې نه د باراني اوبو نه بچ شي. ډېر مطلب غټ او ښه کار روان دی ماشاءالله. جی مینوالو څنګه چې تاسو وکتل دلته کې زموږ چې کوم نور ملګري موجود وو هغه هم په دې باندې ښه مطمئن دي د پی سی اس پي د کار نه. ملګرو د پاکستان کمیونټي سپورټ په دې پروجیکټ باندې چې کوم نن موږ یو پروګرام وکړو دې کې تاسو د مختلفو دلته کې چې کوم د دې کمیونټي کسانو یا نور کسانو د هغې خبرې هم تاسو واورېدې، د هغې خیالات هم تاسو واورېدو او زه د اسمان ټي وي په توسط سره تاسو ته ټول ته دا ریکویسټ کوم چې دا ویډیو چې تاسو ګورئ د دې مقصد زموږ دا دی چې تاسو ته موږ د علاقې کې چې کوم کارونه روان دي، کوم ښه کارونه روان دي، څه مسایل دي هغه تاسو ته تر مخه کړو او په دې کې ما سره زه د محمد حسین هم ډېر شکرګزار یم چې ډېر تکلیف یې را سره برداشت کو او وګرځېدو په دې خلکو پسې او د خلکو رایې مو معلومه کا او اوس چې کوم دا کار روان دی په دې باندې تاسو نه زه دا سوال کوم چې تاسو څومره مطمئن یې او دې نه تاسو څومره نور ایکسپیکټډ کوئ چې تاسو نور څنګه کارونه پکار دي. موږ ته تاسو کمنټس کې ووایئ چې څه قسم ته هم تاسو څه پروګرام کتل غواړئ یا تاسو څه مسله وي هغه موږ ته تاسو په کمنټ کې ووایئ چې په هغې باندې موږ تاسو ته پروګرام وکړو. نو زه تاسو ته یو ځل بیا وایم چې دا زموږ چې کوم دا چینل دی اسمان ټي وي دا ځان سره سبسکرایب هم کوئ او لایک هم کوئ او دا ویډیو مخکې شیر کوئ. ډېره مننه. السلام علیکم.